نا تاسو تاړولې ده تاسو تاړولې شپږ میاشتې تېرې شولې ما خو دغې تاړولې ده مال چې دغه چسو د کوټکې روانم او په تا باندې ويم واپس یې کېدم بختی رحمان دی پری خان سره دا ولا لا کچرګا دا تمام ته بیا نو مخلا ولا لا کچرګا دا او